اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. په مخکینی ویډیو کې مونږه په میتھمیټکس کې د اډجاینټ اف میټرکس کړو او بل مونږه ډیټرمیننٹ کړو. په نننی ویډیو کې به مونږه ملټیپلیکیټیو انورس چې دا فایند آوټ کوو. ملټیپلیکیټیو انورس د دې مکمل کنسپټ چې دا به مونږ زده کوو. اول مونږ دا راځو کنه چې دا ملټیپلیکیټیو انورس وایي څه ده. تاسو په ریل نمبر کې ملټیپلیکیټیو انورس چې دی کنه دا کړی وي. ریل نمبر فار ایگزامپل زما سره 2 دی. دې 2 له زه په څه کې ضرب ورکم چې زما سره 1 راشي، نو زه به وله په 1 ور 2 کې ضرب ورکوم. دا 2 به 2 سره ختمیږي او دلته به زما سره جواب 1 راځي. نو د 2 ملټیپلیکیټیو انورس چې دا 1 اوور 2 دی. دا شانتې فار ایگزامپل کو زما سره یو میټرکس A دی، نو دې له زه په څه کې ضرب ورکمه چې ما سره آیډنټیټي میټرکس راشي، نو هغه زما سره دی 1 اوور A. نو چونکې په میټریسز کې د ډیویژن کنسپټ نشته دی، نو دا A به بره وخیږي. A ملټیپلای بای A انورس، د دې دا پاور دلته 1 دی، دا چې کله بره وخیږي دا به A انورس شي. اوس زه د A میټرکس لا په A انورس کې ضرب ورکم، زما سره به آیډنټیټي میټرکس راځي. نو زمونږ سره دا A انورس چې دی، دا A انورس دا زما سره ملټیپلیکیټیو انورس دی. اوس چې کله مونږه د ملټیپلیکیټیو انورس یعنی A انورس فایند آوټ کوو، دا به څه برابر وي؟ دا به برابر وي چې زه کله 1 اوور A ډیټرمیننټ دا ملټیپلای کما د اډجاینټ اف A سره. 1 اوور A ډیټرمیننټ دا چې کله زه ملټیپلای کم د اډجاینټ اف A سره، نو زما سره به A انورس میټرکس دا راوځي. مونږ ځو ایکسرسایز ته. ایکسرسایز کې question number 4 دی find the multiplicative inverse of the following matrices if they exist. وی تاسو د دې لاندنی matrices multiplicative inverse find out کړئ. وی کو پرس کا possible ویلا. زه ځان ته دا پیل نمبر کوېسچن لیکم او دغه multiplicative inverse find out کوم. زما سره اولنی کوېسچن دی A matrix او په کې دنه elements دي 4 1 3 او 1. زمونږ سره ملټیپلیکیټیو انورس چې دی هغه برابر وي د 1 اوور A ډیټرمیننټ انټو اډجاینټ اف A. زه به اول داسې چل وکړم چې زه به پیل د دې ډیټرمیننټ فایند آوټ کړم چې هسې نه چې دا سینګولر میټرکس وي. کو پرس که دا سینګولر میټرکس و مطلب دا ډیټرمیننټ د 0 برابر و، نو بیا به A انورس نه فایند آوټ کیږي. او کو پرس که ډیټرمیننټ چې دی دا د 0 برابر نه و، نو بیا به دی دا انورس چې دا فایند آوټ کیږي. نو زه به د دې A ډیټرمیننټ پیله فایند آوټ کم 4 1 3 1. د 4 له به په دې 1 کې ضرب ورکم، 4 1s are 4، بیا ماینس فارموله کې دی، او 3 له به په 1 کې ضرب ورکم 3 1s are 3. د دې نه به زموږ سره جواب راشي 1. نو A ډیټرمیننټ چې دی دا زموږ سره د 1 برابر شو، مطلب دا سینګولر میټرکس نه دی، نو دې ډیټرمیننټ چې دا پاسیبل دی. اوس به زه اډجاینټ اف A فایند آوټ کم. اډجاینټ اف A، اډجاینټ اف A فایند آوټ کولو طریقه دا ده چې کم زموږ سره ډایګنل ایلیمنټس دي د دې پوزیشن چینج کړه. دا 1 بدلته راشي، 4 بدلته راشي، او کم چې زما سره اپ ډایګنل ایلیمنټس دي د دې به ساینونه چینج شي. دا به -1 شي او دا به -3. نو زما سره A ډیټرمیننټ فایند آوټ شو، اډجاینټ اف M فایند آوټ شو. نو A انورس چې دی هغه برابر دی د 1 اوور A ډیټرمیننټ انټو اډجاینټ اف A. نو 1 اوور A ډیټرمیننټ چې دا برابر دی د 1 او اډجاینټ اف A دا چونکې زموږ سره یو میټرکس دی 1 -1 -3 او 4. اوس به دا ټول انسی چې زه په دې 1 باندې ډیوایډ کړم، 1 اوور 1 -1 اوور 1 -3 اوور 1 او 4 اوور 1. د دې نه به زموږ سره جواب راشي 1 -1 -3 او 4. دا به دې دوباره راشي. نو زما سره
A انورس فایند آوټ شو 1 minus 1 minus 3 او 4. اوس چې زه کله دې میټرکس لا په دې میټرکس کې ضرب ورکم نو زما سره به آیډنټیټي میټرکس راځي 1 0 0 1. چې کله زه د A میټرکس لا په A انورس کې ضرب ورکم نو زما سره به دا میټرکس راځي. نو دا زموږ سره A انورس. ټیک شو. اوس زما سره کوېسچن نمبر 2 دی. موږ له B میټرکس را کړی دی. هغه برابر دی د 3 4 1 2. وی د دې B انورس فایند آوټ کړئ. موږ ولیکو سلوشن B انورس دا برابر دی د 1 اوور B ډیټرمیننټ انټو ایڈجاینټ آف B. اول به مونږ B ډیټرمیننټ فایند آوټ کو. B ډیټرمیننټ دا میټرکس به مونږ ډیټرمیننټ پام ته واړو 3 4 1 2. دی 3 له په 2 کې ضرب ورکم 3 2s are 6 او دی 1 له 4 کې ضرب ورکم 4 1s are 4. د 6 نه چې مونږ 4 ماینس کو زموږ سره به راشي 2. زمونږ سره B ډیټرمیننټ چې دی دا د 2 برابر راغی او اوس به زه ایډجاینټ آف B فایند آوټ کړم. د ایډجاینټ د فایند آوټ کولو لپاره طریقه دا ده چې زه به دا ډایګنل ایلیمنټس چې د دې پوزیشن چینج کړم 2 به دلته راشي 3 به ښکته راشي او د اپ ډایګنل ایلیمنټس په زه ساین چینج کړم. دا به -4 شي او دا به -1 شي. دا زموږ سره ایډجاینټ آف B راغی. اوس چې زه B انورس فایند آوټ کوم دا به برابر وي د 1 اوور B ډیټرمیننټ او ایډجاینټ آف B. 1 اوور د B ډیټرمیننټ چې دی دا د 2 برابر دی دلته ولیکئ 2 او ایډجاینټ آف B چې دی دغه میټرکس دا ولیکئ. دا 2 شو -4 -1 او دلته راغی 3. اوس دا ټول ایلیمنټ چې دا به مونږ پر 2 باندې ډیوایډ کو. 2 به په 2 ډیوایډ کو -4 به په 2 ډیوایډ کو -1 به په 2 ډیوایډ کو او 3 چې دی دا به هم په 2 ډیوایډ کو. زموږ سره راشي 2 به 2 سره ختم شي 1 راځي. دا راغی 1 2 1s are 2 2 2s are 4. خو دا -4 دی دلته به راشي -2 او دا -1 اوور 2 پاتې کېږي او دا 3/2 په خپل ځای راغی. دا زما سره B انورس فایند آوټ شو. په دې کوېسچن کې 3 پارټ زموږ سره دی چې C میټرکس را کړی دی. تاسو سره دی C انورس فایند آوټ کړئ. نو سلوشن C انورس دا برابر دی د 1 اوور C ډیټرمیننټ او ایډجاینټ آف C. اول به مونږ C ډیټرمیننټ فایند آوټ کو 4 -3 -1 او 2. دا 4 د دې 2 سره ملټیپلای شي نو 4 2s are 8. بیا ماینس په فارموله کې دی -3 چې کله د -1 سره ملټیپلای شي د دې نه به راځي +3. ټیک شو. د 8 نه به مونږ 3 ماینس کو نو زموږ سره به راشي 5. نو C ډیټرمیننټ چې دی دا زما سره 5 راغی. چونکې دا زموږ سره نان سینګولر میټرکس دی نو په دې وجه باندې د دې C انورس پاسیبل دی. اوس به زه ایډجاینټ آف C فایند آوټ کړم. د دې ایډجاینټ آف C د فایند آوټ کولو طریقه دا ده چې زه به د ډایګنل ایلیمنټ له پوزیشن چینج کړم 2 به دلته راشي 4 به دلته راشي او د اپ ډایګنل ایلیمنټ په زه ساینونه چینج کړم. دا به شي +3 او دا به شي +1. دا زموږ سره ایډجاینټ آف C راغی. صحیح شو. اوس به زه C انورس فایند آوټ کړم. C انورس برابر دی د 1 اوور C ډیټرمیننټ انټو ایډجاینټ آف C. 1 اوور C ډیټرمیننټ چې دا زما سره برابر دی د 5 او ایډجاینټ آف C برابر دی د 2 3 1 او 4. زه به دا 5 د ټول سره په ډیویژن کې ولیکم. کو تاسو په دې ځای باندې دا کوېسچن پرېږدئ که نه نو بس دا ستاسو جواب ټیک دی ها C انورس. او که نه ډیوایډ کوئ نو 2 به هم ډیوایډ کړئ په 5 باندې 3 به هم ډیوایډ کړئ په 5 باندې 1 به هم ډیوایډ کړئ په 5 باندې او 4 به هم ډیوایډ کړئ په 5 باندې. دا به ستاسو سره راشي C انورس. بیا زموږ سره د دې څلورم پارټ دی. مونږ له یو D میټرکس را کړی دی. هغه برابر دی 0 -3 0 -3 او 2 4 2 4. مونږ ته وایي تاسو D انورس فایند آوټ کړئ.
سلوشن डी انورس چې دی دا برابر دی د 1 اوور डी ډیټرمیننټ او اډجاینټ اف डी. اول به زه د डी ډیټرمیننټ فایند آوټ کما 0 minus 3 2 او 4 4 zeros are 0 minus په فارموله کې دی minus 3 له چې زه کله په 2 کې ضرب ورکړم د دې نه به زموږ سره راځي minus 6 دا minus 6 چې د دې minus سره ملټیپلای شي زموږ سره به डी ډیټرمیننټ برابر شي د پلس 6 چونکې دا زموږ سره نان زیرو نمبر دی په دې وجه باندې دا نان سینګولر میټرکس دی او د دې انورس پاسیبل دی. زه به اوس اډجاینټ اف डी فایند آوټ کما هغه برابر وي چې کوم زموږ سره ډایګنل الیمنټس دي د دې پوزیشن چینج کړئ 4 بدلته راشي 0 بدلته راشي او د دې اپ ډایګنل الیمنټ په ساين چینج شي دا به شي +3 او دا به شي -2. اوس डी انورس دا برابر دی د 1 اوور डी ډیټرمیننټ او اډجاینټ اف डी 1 اوور डी ډیټرمیننټ خو زما سره برابر دی د 6 او اډجاینټ برابر دی د 4 د 3 د -2 او 0. اوس دا ټول انسی دا په 6 باندې ډیوایډ کړئ 4 به مونږ په 6 ډیوایډ کو 3 به مونږ په 6 ډیوایډ کو -2 به مونږ په 6 ډیوایډ کو او 0 به په 6 ډیوایډ کو 2 2s are 4 او 2 3s are 6 د دې نه زموږ سره راځي 2 اوور 3 3 1s are 3 3 2s are 6 د دې نه زموږ سره راځي 1 اوور 2 2 1s are 2 2 3s are 6 د دې نه زموږ سره راځي -1 اوور 3 او 0 چې زه په 6 باندې ډیوایډ کړم د دې نه زموږ سره راځي 0 دا زموږ سره راغی डी انورس. بیا په دې کې زموږ سره اخرنی پارت دی 5 او موږ له یو آیډنټیټي میټرکس راکړی دی 1 0 0 1 وی تاسو د دې انورس فایند آوټ کړئ. سلوشن آی انورس دا برابر دی د 1 اوور آی ډیټرمیننټ او اډجاینټ اف آی. نو زموږ سره آی ډیټرمیننټ چې دا برابر دی 1 0 0 1 دی 1 له به زه په 1 کې ضرب ورکړم دی نه به زموږ سره راشي 1 او منفي 0 چې په 0 کې ضرب ورکړم زموږ سره راشي 0 نو زموږ سره آی ډیټرمیننټ دا برابر شو د 1 د دې انورس چې دا پاسیبل دی. خو اوس به زه اډجاینټ اف آی فایند آوټ کم چې کوم زموږ سره دا ډایګنل الیمنټ دی د دې به مونږ پوزیشن چینج کو بس دام 1 دی دام 1 شو او د نور به مونږ ساينونه چینج کو چونکه هغه دوه زیروګان دي ساينونه چینج کول ته ضرورت نشته. اوس چې کله زه آی انورس فایند آوټ کوم نو زما سره به دا برابر وي 1 اوور آی ډیټرمیننټ او اډجاینټ اف آی. نو 1 اوور آی ډیټرمیننټ خو زموږ سره د 1 برابر دلته مونږ 1 ولیکو او اډجاینټ اف آی چې دا د 1 0 0 1 د دې برابر دی نو دا ټول چې زه په 1 باندې ډیوایډ کړم نو زموږ سره به دوباره دغه راشي 1 0 0 1 دا زموږ سره د آی انورس فایند آوټ شو. تاسو په دې ایکسرسایز کې دو کوېسچنې پاتې کېږي یو کوېسچن نمبر 5 دی یو کوېسچن نمبر 6 دی دا به انشاءالله تعالی په بله ویډیو کې وکړو. دا ویډیو هم بیا لینتي کېږي او نننۍ ویډیو چې دا صرف د انورس باره کې وه چې څنګه مونږ د یو میټرکس ملټیپلیکیټیو انورس چې دا به مونږ فایند آوټ کوو. نو امید لرم چې تاسو به زده کړي وي ډېر زیات اسانه طریقه ده. د دغه شانتې ویډیو د کتو لپاره زما چینل سبسکرایب کړئ او دا ویډیو چې دا لایک کوئ د خپلو ملګرو سره شیر کوئ. تر د بل ویډیو لیکچره پورې ښاد او آباد او بریالي اوسئ. د لوی الله په امان.